مخکې هم د دې اسماء الحسنا مبارکې هغه فایدې او وظایف اورېدلي وو. نن هم یو درې نومونه د الله تعالی داسې دي چې د هغې بېرته او د هغې وظیفې کولو سره د دنیا او د آخرت فایدې تاسو ته حاصلېدی شي. یو نوم د هغې العلی دی، دویم نوم د الله تعالی الکبیر دی، او دریم الحفیظ دی. ورسره به جل جلاله وایي. او کله چې د دې وظیفه کې نو تاسو ته ما ویلي دوه قسمه دی دا ګرځي. یا به یې داسې وایي چې یا کبیر جل جلاله او یا علی جل جلاله یا حفیظ جل جلاله، او یا به یې داسې وظیفه کې چې الکبیر یا الله، العلی یا الله، الحفیظ یا الله. دا اولنی نوم العلی د هغې معنی ده بلند او اوچتې مرتبې والا. دغه دویم نوم الکبیر د دې معنی لوی، او دغه دریم نوم الحفیظ معنی محافظ، حفاظت کوونکی، ساتونکی. دا اولنی العلی چې څوک د دې همیشه ډېر ورد او وظیفه کوي، او دویم نمبر چې دا نوم څوک ولیکي او ځان سره یې کېږدي، دغه العلی جل جلاله ځان سره لیکلی کېږدي په بټوه کې یا په جیب کې، نو دله به الله تعالی هغه لویه مرتبه ورکړي، خوشحالي به الله تعالی ورکړي، او چې د کوم د زړه مقصد دی هغې کې ورته الله تعالی کامیابي او کامراني نصیب وفرمایي. دویم الکبیر چې کوم کس د خپلې وحدې نه زایله شوی دی، معزوله شوی دی، چا د خپلې وحدې نه لرې کړی دی. یو کس دی مثلا پولیس کې دی، هغې نه چا لرې کړی دی، یا یو کس دی او هغه افسر دی، د افسرۍ نه یې لرې کړی دی، د خپلې وحدې نه یې لرې کړی، زایله کړی دی. نو چې د الکبیرو یا کبیرو جل جلاله څوک د دې اوه ورځې 1000 پیرې د دې وظیفه کوي، نو انشاءالله تعالی ډېر زر دی چې دی به د خپلې عهدې باندې بیا دی قابل وګرځي او بحال به شي، او ده ته به الله تعالی ډېر لویه بزرګي هغه نصیب وفرمایي. دغه دریم الحفیظ یا حفیظ جل جلاله چې څوک د دې کثرت سره د دې ذکر کوي، او دویم دا نوم ولیکي په کاغذ باندې، ځان سره دا کاغذ وساتي، انشاءالله تعالی الله تعالی به دې د هر قسمه یرې نه، د نقصان نه او د ضرر نه محفوظ ساتي. نو لهذا چې څوک یریږي ایله پکار ده چې الحفیظ یا حفیظ جل جلاله د دې وظیفه ډېره کوي، او یا د دې کاغذ ځان له تعویض جوړ کړي ځان سره ساتي. الله تعالی به د هر قسمه یرې نه، خوف او د خطر نه محفوظ ساتي. الله تعالی د ذکر